बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन हमने क्लास 9 फिजिक्स टॉपिक ते 1 ईयर कैलिपर द टॉपिक शुरुआत ना मख के कम स्टूडेंट ने चैनल नहीं सब्सक्राइब करे चैनल सब्सक्राइब के और बेल आइकन वक्त कम तासो नवे टॉपिक राजी तासो वक्त रसी और दिस रजी कम तासो नोर पल कजन रिलेटिव्स फैमिलीज मेंबर्स खबर के क्या हुई तम ज्यादा फायदा होशी क्लियर शो दे सब्सक्राइब दसरा पर दी पर्पस शी सब्सक्राइब पर्पस दा दी मंग सरा چې د چینل تاسو سکه ګرو کې خپل او د نور زیات نه زیات خلکو ته ورسي کلیئر شو زموږ ماین مقصد هم چې دا صدقه جاریه ده چې زیات نه زیات خلکو ته ورسي خلکو ته بینیفیټ وشي تاسو په دې کې ځان شاملولو لپاره هم دا تاسو څنګه چې موږ جو همت کوو تاسو دا همت کولای شئ چې دا سبسکرایب کړئ او دې سبسکرایب سره چینل ګرو شي او زیات نه زیات خلکو ته مخکې شي دا ورسي نو ټاپک لاست تاسو موږ ټاپک ته 1 ایئر کیلیپر वन ईयर कैलिपर چې کوم دی د دې منګړو منی دی ګون هیستوري لګا شان او وایو له ځا هیستوري چې دا هیستوري دې سره کلیئر شو په 1631 کې په 1631 کې یو فرنچ میتھمیټیشن او فرنچ میتھمیټیشن او چې هغه نیم موږ سره سره پیری ورنیر پیری ورنیر چې هغه د انسټرومنټ انوینشن کړو په 1631 کې د فرنچ میتھمیټیشن او د هغه ټایم چې کوم دی دا انسټرومنټ چې کوم دی چې په دې نوم باندې یادېږي په ورنیر کیلیپر باندې کلیئر شو دا هم ساده ولا شان چې کوم دی سوا هغه د هیستوري و کلیئر خبره اوس موږ په هر یو په دې تاسو ورنیر کیلیپر د کو سکریوګي په دې ډول تاسو ضروري خبرداري تاسو هیستوري پته کلیئر خبره هیستوري تاسو پته بل چې کوم دی نو تاسو چې کوم دی اسا په دویم باندې تاسو چې کوم دی د څه پته د تاسو ضروري خبره ده دویم باندې تاسو د فاکټس پته چې کوم فاکټس دی دی کلیئر شو تاسو د پته کلیئر خبره نو انسټرومنټ تاسو فزیکلی خام کلیئر شو فزیکلی چې تاسو انسټرومنټ وګورئ مو سره چې کوم دی نو تاسو ته پای کې پارټس پته ولګي کلیئر شو چې موږ سره کوم پارټس دي بیا زه تاسو په بورډ باندې لیکم نو تاسو دا وګورئ موږ سره پدې کې چې کوم دی موږ سره مختلف پارټس دي کلیئر شو دا موږ چې کوم دی ګوره د دې کې تاسو دوه قسمه ریډینګ دي کو تاسو په لیب کې بیا په سکول کې لیب کې تاسو دا انسټرومنټ راوستو تاسو دا مکمل فوي شه ان شاء الله تاسو دا مکمل کوشش کوئ تاسو دا غایډ کما تاسو بیا پریکټیکلی هغه ولې لاس کې خپل وګورئ تاسو ان شاء الله مکمل کلیئر یې په دې کې موږ دوه قسمه ریډینګ دي ګوره موږ یو درمیانه کې منځ کې دا میډل کې ریډینګ نه میډل کې ریډینګ کلیئر شو دې ته موږ وایو فکسډ ریډینګ یا میته موږ مین سکیل ریډینګ هم وایو سو یو ته دوه نمبر دي موږ سره څه شي ده موږ د منځ کې یو ریډینګ دی یو د پاسه ریډینګ دی دا چې کوم ریډینګ دی ته موږ د منځني ریډینګ ته موږ څه ویلی شو فکس ریډینګ هم ویلی شو او مین سکیل ریډینګ هم ویلی شو تاسو چې دوه موږ سره د نمونه دي کلیئر ده بیا موږ سره د پاسه دا بل چې کوم دی دا چې کوم دی او تاسو دا وګورئ دا چې کوم دی موږ سره کلیئر شو دې ته موږ ویلی شو سلایډینګ سکریو یا لاک ته هم ویلی شو کلیئر شو چې موږ په دې کې یو انسټرومنټ دی چې یا موږ سره ابجیکټ میجرمنټ کوو ان ته موږ کې کلیئر شو او هغه باندې چې کوم دی موږ سره موږ میجرمنټ کوو نو موږ باندې کې کیدو دا موږ لاک کوو سکریو موږ سره موږ دوباره لاک کوو موږ سره فکس شي کو بیا موږ ابجیکټ هم بسو نو موږ سره څه کیږي دا موږ سره مو کیږي نه دې ته موږ وایو دا موږ سره مین سکیل ریډینګ یا فکس ریډینګ دې ته موږ ویلی شو 1 ایئر سکیل ریډینګ دا موږ سره دی 1 ایئر سکیل ریډینګ یا چې کوم دی 1 ایئر سکیل ریډینګ دې ته مویبل ریډینګ هم وایي کلیئر شو دا موږ سره مو کیږي حرکت کوي کنه یا دې 1 ایئر سکیل ریډینګ هم وایي دا قدیم ریډینګ دی او په درمیانه ریډینګ دی نو دې ته موږ ویلی شو دې ته موږ ویلی شو 1 ایئر سکیل ریډینګ دا موږ څه شي دی سکریو دی صحیح شو او یا لاک ته هم ویلی شو دا په دې تاسو ما ایکسپلینیشن وکړو چې دا موږ سره څه شي دی باندې موږ ابجیکټ په دې کې موږ کیدو دا موږ ټایټ کو سکریو به ټایټ کو موږ سره دا ټایټ شي ها دا موږ سره سلایډینګ بار چې کوم دا سلایډینګ بار په دې موږ څه کوو دا سلایډینګ بار چې کوم دا په دې موږ د یو ابجیکټ چې کوم دی بوتل شو دا انر ډیپث تم ورنه کو انر ډیپث چې کوم دی موږ پای باندې دا معلومول شو کلیئر شو خبره بیا موږ سره د تاسو دا اپر جاز دی او لوور جاز دی کلیئر شو په اپر جاز باندې موږ انر ډایمیټر د ابجیکټ معلومول شو او په لوور جاز باندې چې کوم دی موږ اوټر ډایمیټر څه کول شو د ابجیکټ معلومول شو په اپر باندې څه انر ډایمیټر د ابجیکټ معلومول شو په لوور باندې موږ اوټر ډایمیټر د ابجیکټ معلومول شو کلیئر شو او موږ چې کوم دی دا چې کوم دی دا موږ وی سلایډینګ بار په دې موږ د یو بوتل یا د یو ابجیکټ چې دنه کم ډیپث دی هغه په دې موږ معلومول شو کلیئر شو خبره دا موږ سره د دې د پارټس خبره اوس موږ سره د دې چې کوم شو دا خو دې حصہ شو اوس موږ راځو څه دا خو د پارټس خبره ده د پارټس نه موږ لیکو چې دا پارټس موږ سره څه کلیئر شو موږ سره په دې کې چې کوم دی سره مین سکیل ریډینګ کلیئر شو
मेन स्केल रीडिंग दे तमंगा सुविधि शु फिक्स्ड रीडिंग हम विली शु क्लियर शो द्वेम माने मुसा चे कम दे वर्नियर स्केल रीडिंग चे कम मुसा बाराने कम जे हरकत की क्लियर शो दाम मुसा वर्नियर स्केल रीडिंग दे और दाम मुसा मूवेबल रीडिंग हम दे क्लियर शो दाम मुसा मूवेबल हम दे क्लियर शो दे मुसा चे कम दे दासा ही दे स्लाइडिंग बार दे क्लियर शो या चे कम दे मुख्य तो मुख्तलिफ नाम इस्तेमाल शे डेप्थ प्रोब वो तो हम वही क्लियर शो स्लाइडिंग बार या चे कम दे डेप्थ प्रोब चुमंगा यो ऑब्जेक्ट चे कम दे इनर यो बोतल शो दा बोतल यो बॉटल शो सही शो दा बोतल इनर डेप्थ चे कम दे मुझे पता ही माने मालूम होली क्लियर शो खबरा हाँ उस आखिर के मुझे खबर क्यों तो है बला खबर तो सब याको मा si ada kama da part su o part sara che kapne no kamo zori zori khabari dia da sta complexa ha bia mun sara saloram shu da upper jazz su clear su upper jazz su clear su upper jazz mane mun sakuli shu the object che kamne inner depth malum wali shu sai su inner depth au fifth number che kamne mun sara lower jazz su ya inner diameter che kamne clear malum wali shu bari manga lower jazz mane che kamne manga outer diameter या depth che kamne se shu diameter the object so guli shu malum wali shu clear shu lower jazz bande outer diameter mang malum wali shu the object se shu object so object kala manga wo bari musra mukhtalif sizna raj clear shu kala che manga yo siz num wa da misal smong wali da pen da musra se shu da rim text name wa so manga object wa object musra har sara le clear shu pencil shu marker shu ball point shu clear shu the manga sar ko physics ke zyada manga object isteemalu ha no musra upper jazz lower jazz se shu da shu musra main scale reading shu one year scale reading shu sliding depth probe shu clear shu upper jazz shu lower jazz shu musra se shu depth probe shu musra key screw da se shu screw या लाख होता हूँ वेली स्क्रू और लाख चेकम ने बारह चेकम मुसरा स्क्रू चमंगा लाख को मुसरा पादी ऑब्जेक्ट मुसरा से शीजा मुसरा वन ईयर कैलिपर चेकम रीडिंग दे लाख शी ना को मंगा इन बिया दागा ऑब्जेक्ट ओम वर्जो लरम कोते नो मंगा तास्ता अबासु बुलिशु तास्मा वीडियो जला मंगा सुकु मिसाल पादी के मुसरा दा दे मुसरा पादी के समय साल ना मार्कर टेक्स्ट कम क्लियर शो दा मार्कर वाले के टेक्स्ट को दा स्क्रू में सको दा वो स्क्रू the screws are tight from clear shwa ne the screw में tight खुदा खुदा वापस जबरदस्त तरीका लरम कम मा सब रीडिंग पल देवाने टेक्स्ट clear shwa no da mang sara the screw dira pari clear shwa da screw mang sara the screw de औलाद from clear shwa ha da हम sara dira parts खबर shwa उस मंगा सतरा जो parts ना बात चेक हमने mang sara lo mani चेक हम पका working है ना working पका दे लगा da mang saba 2 number o mata sto दे 1 number वाने ta हम जैसा चिता सरा working working या चे कम दे दा सकार की फंक्शन है सरे या दिन मख के दासलो के वर्किंग न मख के दासलो के दा से वर्किंग न मख के फंक्शन के सही शो दा फंक्शन से दे ऐसा फंक्शन के मुसारा नो वन ईयर कैलिपर चे कम दे मंग सरा सके दा यो ऑब्जेक्ट चे कम दे सके मुसारा शिलमा हिस्सा चे कम दा गे सके मुसारा पा मिलीमीटर के दा गे मुसारा मेजरमेंट दे यो ऑब्जेक्ट द यो मिलीमीटर शिलमा पॉइंट डिवीजन चे कम दे सही the yo millimeter shilam point che kamne dage for de se kai पैमाइश measurement कोली सही शो नो उस चिदा द यो मिलीमीटर शिलम हिस्सा दे दस मतलब दे दा को मुदा सबदी क्यों खाई दा से देखो रास्ता दा मुसरा दा 0 ना रवाना पर दिख रास्ता वाला डिवीजन करी वाला पॉइंट ने ता सफाई दा वाला पॉइंट ने दा मुसो इट डिवीजन दो क्लियर शो no da yo millimeter shilama hisse che kama da shilama hissa age che kam ne musa kuli shu padi mane पैमाइश kuli shu clear sha da musa de function de और यदि हम che kam de na samjho ki shu da yo 1 divide by 20 ta हम divide ku na musa raji 0.05 millimeter clear sha na de da musa wi shu da yo instrument so wi shu least count da wi shu so what you least count उसको तासो इनुम ना जाहिरा के देता एलसी शॉर्टकट नेम से एलसी लीस्ट काउंट से मतलब बीच द यो इंस्ट्रूमेंट सोना ताकत ते दे दाखिली हद पर मेजर कुल शे तम होई लिसो सो लीस्ट काउंट ना दी लीस्ट काउंट सोना दे द यो मिलीमीटर शेल में हिस्से पर दे मेजर की तम पर डिवाइड टू 0.05 मिलीमीटर तो तासो को पदी में द पास हो गोरे क्लियर शो द पदी जे के तासो को दा वर दे के दा तो लिखली शी दा 0.05 millimeter clear so da bin sada se rozi clear so da 0.05 singa rozi da musra ga yo
د یو ډیویژن چې لمه حصے په دې څه کوي هغه موږ معیار کې دا په ډیوایډ کو نو موږ سره انالیز کاونټ راوځي کلیئر شو نو دا موږ سره د ورنیر کیلیپر څه شو د موږ سره شو فنکشن ښه اوس په موږ لاست چې کوم دی د دې راشو څه ورکینګ دا کلیئر شو دا ورکینګ څنګه کوي په دې موږ څنګه پیمایش کولی شو نو لاست موږ سره راشي په دریم نمبر باندې په 3 نمبر موږ سره راشي د دې څه ورکینګ ها اوس کله چې موږ د دې ورکینګ کوو نو د ورکینګ نه مخکې به چې کوم دی موږ سره دې یو ضروري خبر راشي چې هغه سره ورکینګ سره چې ریلیونټ دی چې موږ د دې ورکینګ کوو پیمایش کوو نه مخکې موږ څه وګورو د ایرر به وګورو څه به وګورو ایرر ځکه چې ایرر ډېر ضروري دی کلیئر شو نو موږ سره د دې سره ریلیونټ خبره ده چې کله موږ ورکینګ شروع کوو د ورکینګ نه مخکې موږ څه وګورو ایرر به چیک کوو ایرر څه مطلب چې آیا موږ سره په دې انسټرومنټ کې چې کوم دی په انسټرومنټ کې موږ سره زیرو ایرر نشته کوم ایرر زیرو ایرر څه ته وایي کله چې موږ د دې جاز چې کوم ځای دا جاز دا چې مکمل سي بند کوو موږ وګورو دا بند کوو نو موږ څه کوو د ورنیر سکیل ریډینګ او د مین سکیل ریډینګ په دې باندې دوه زیرو ګان یو زیرو دلته کې دی یو دلته کې کله چې دا دوه زیرو یو بل بالکل دا موږ چې بالکل یو بل مخامخ دي کله د دې زیرو د ورنیر سکیل زیرو د مین سکیل زیرو یو بل بالکل مخامخ دي نو په دې انسټرومنټ کې موږ سره ایرر نشته نن کې موږ سره سره زیرو ایرر دی کلیئر شو زیرو ایرر موږ سره درې قسمه ایررز کې دي شي درې قسمه ایرر موږ سره کې دي شي نو ته موږ ویل چې څه شي زیرو ایرر بل ته موږ ویل چې څه پازیټیو ایرر او بل ته موږ ویل چې څه نیگیټیو ایرر ها زیرو ایرر څه مطلب چې کله موږ سره د مین سکیل چې کوم دی موږ سره رسمي خپل لغه چې کله موږ سره د مین سکیل د درمیانه چې کوم ریډینګ دی د پاسه ورنیر سکیل د دې دوه زیرو ګان دی بالکل مخامخ وي نو موږ سره پدې کې ایرر نشته ډیوایس دا انسټرومنټ موږ سره صحیح دی کلیئر شو اوس که چې موږ دا د جاز یو سره ټیکس لګا جاز یې درو رسو او موږ سره د لاندې د ورنیر سکیل زیرو چې کوم دی هغه لیفت سایډ ته راغی دی خو لیفت سایډ ته راغی کلیئر شو د لاندې چې کوم ورنیر سکیل دی خبره بیا وګورئ کله چې د ورنیر سکیل ریډینګ چې کوم دی هغه لیفت سایډ ته راغی کلیئر شو لیفت سایډ ته د چانا د مین سکیل ریډینګ د زیرو نه د ورنیر سکیل ریډینګ د زیرو چې کوم دی د لیفت سایډ ته لاړو نو موږ سره په دې انسټرومنټ کې چې کوم دی کوم یو ایرر دی په دې کې موږ سره لیفت چې کوم دی موږ سره په دې کې پازیټیو ایرر دی کلیئر شو نو موږ سره لیفت سایډ ته راشي چې لیفت سایډ ته راغی موږ سره نو موږ سره پازیټیو ایرر شو او دا قشان چې موږ سره کله د مین سکیل ریډینګ کلیئر شو د مین سکیل ریډینګ موږ سره دی وایي کله چې موږ سره د بیا د ورنیر سکیل ریډینګ او د مین سکیل ریډینګ کله چې د ورنیر سکیل زیرو چې کوم دی هغه چې د مین سکیل زیرو نه رائټ سایډ ته پاتې شو نو بیا موږ سره په دې کې څه شي دی په دې کې موږ سره بیا بل رائټ سایډ ته پاتې شو رائټ سایډ ته نو په دې کې بیا موږ سره نیگیټیو ایرر دی کلیئر شو نو کو دا تاسو وګورئ چې تاسو جاز فکس کې دا کوم جاز دی چې دا فکس کې تاسو او وګورئ چې موږ سره اخو دې په نه پاتې کیږي کوم سره چې د رائټ سایډ ته پاتې کیږي نیگیټیو ایرر دی د چا خسر رائټ سایډ ته پاتې کیږي د ورنیر سکیل زیرو د مین سکیل زیرو نه کو رائټ سایډ ته شو نو موږ سره نیگیټیو ایرر دی او د ورنیر سکیل زیرو د مین سکیل زیرو نه لیفت سایډ ته موږ سره بیا پازیټیو ایرر دی کلیئر شو نو دا تاسو چې کوم نه دا ایرر خبره شو کلیئر شو اوس راځي موږ ورکینګ د پدې باندې کو پیمایش ها نو اوس موږ راځو دي انسټرومنټ اوس موږ سره نیکسټ ټایم موږ سره پدې کې اوس موږ وګورو چې موږ سره په کم پوینټ باندې د اوس موږ کې سلندر ټیکس کو کلیئر شو او موږ سکرو ټایټ کړی دی نو اوس موږ ته راځو دي کې او موږ وګورو دي چې موږ سره په دې مین سکیل او ورنیر سکیل چې موږ سره د دې زیرو نه دی خوا د زیرو نه دی خوا په چا باندې په دې زیرو نه سلندر کې موږ ټیکس کو په مین سکیل کې موږ وګورو چې مین او ورنیر سکیل د ورنیر سکیل زیرو چې په کم ځای باندې دی مثلا د ورنیر سکیل لاندې نه کوم چې ورنیر سکیل دی د دې زیرو نه موږ لیفت سایډ ته د مین سکیل زیرو غانه پرې ډیویژن وشمارو چې څونه دي موږ هغه شمارو نو موږ سره څونه دي موږ سره 1 2 3 4 5 6 7 8 صحیح شو نو موږ سره چې کوم د مین سکیل ډیویژنز دي د مین سکیل ډیویژنز موږ سره دي سو 8 کلیئر شو موږ سره 8 دي ها دا موږ سره مین سکیل ډیویژن شو دینه بعد موږ وګورو چې موږ سره په ورنیر سکیل باندې په ورنیر سکیل باندې کوم یو نمبر دی نمبر په ورنیر سکیل موږ سره یو نمبر وي چې هغه سوي پرفیکټلی بس شي وي کوانساید وي پرفیکټلی مطلب بالکل نه وي پرفیکټلی کوانساید وي میچ کیږي پرفیکټلی میچ وي مطلب په دې باندې یو نمبر وي موږ سره دی په دې کې موږ سره په ورنیر سکیل یو نمبر وي چې بالکل د مین سکیل نمبر ته بالکل مخامخ موږ هغه نمبر وګورو موږ دې کې وګورو دا
نو موږ سره کې 4 چې کوم دی 4 دغه نمبر دی موږ سره چې هغه بالکل څه شی دی 4 نمبر دی چې موږ سره بالکل د مین سکیل او د ورنیر سکیل یو بل ته بالکل مخامخ دي نه دی بالکل کلیر شو 4 هغه نمبر دی چې څه مطلب تاسو د مین سکیل ریډینګ دی 4 او دا موږ سره د ورنیر سکیل 4 دی بالکل دا بالکل یو بل ته مخامخ دي کلیر شو یو بل ته بالکل دا کونساید دی میچ کوي یو بل بالکل دغه نمبر به موږ نوٹ کړو دا موږ سره 4 هغه نمبر دی اوس موږ دی 4 په ورنیر سکیل باندې په ورنیر سکیل په 4 باندې دی خو د لیفت سایډ ته موږ اوس په ورنیر سکیل باندې ډیویژن شمارو وخت په مین سکیل شمارل اوس په ورنیر سکیل شمارو نو په ورنیر سکیل باندې د 4 نه دی خو موږ سره 1 2 3 4 5 6 7 0 پکې نه الو 7 موږ سره څه شو 7 موږ سره دا د ورنیر سکیل هغه ډیویژن راځي کله شو د ورنیر سکیل ډیویژن موږ سره څو راځي 7 کله شو اوس په دا 7 سره موږ څه کو جمع کو څه لیست کاونټ په سوري دا وسه ضرب کو صحیح شو 7 سره موږ ضرب لیست کاونټ کو صحیح شو 7 ورنیر سکیل 7 سره موږ اوس کو ضرب لیست کاونټ موږ تر اوسه دا 0.05 دی انسټرومنټ لیست کاونټ چې کوم دی نو موږ 7 ملټیپلای کو 0.05 سره د موږ سره راشي 0.35 کلیر شو د 0.35 موږ څو کو د مین سکیل بسو کو د مین سکیل هغه موږ سره 8 अब जमा कुछ د वर्नियर स्केल डिवीजन सर वर्नियर स्केल क्लियर सर हमारा वर्नियर स्केल नो मेन स्केल में सर 8 और जमा da un सर सर वर्नियर स्केल में सर 0.35 नो सर da 8.35 सही शो 8.35 da un सर सर पर्से के बराबर मिलीमीटर के दामु सर د सिलेंडर सो په मिलीमीटर کې موږ سره د څه شو میجرمنٹ شو کلیر شو خبره نو دا موږ سره د سره چې کوم دی ورنیر کیلیپر موږ سره چې کوم دی وایندر شو چې د سیکنډ ډیویژن یې سکوير دي هغه موږ سره په ډسکرپشن کې ایمیل شته ان بکس کولی شي تاسو کولی شي کلیر شو نو تاسو لیکشن دی ورکینګ د بیا چې کوم دی لیکشن یو ځکه موریشن سمرایز کوم لیکشن ته دوباره وګورئ کله چې موږ سلندر په دې کې پکس کو سلندر چې کله پکس کو کلیر شو نو موږ د مین سکیل دی نو ما لیکلي د مین سکیل ډیویژن چې کوم دی अब موږ شمارو د کوم نه د 0 نه کلیر شو د 0 نه دی خو چې کوم دی د ورنیر سکیل چې کوم 0 دی او ډیویژن به چا شمارو د مین سکیل خبره راسي ده چې سلندر پکس کو او ورنیر سکیل 0 ته وګورو چې د ورنیر سکیل 0 نه لیفت سایډ ته د مین سکیل څونه ډیویژن راځي ابو نی کوم سره 8 راځي کلیر شو د دینه بعد موږ چې دا فکس کو به موږ پرفیکټلی میچ کوم یو نمبر دی چې پر ورنیر سکیل باندې بالکل پرفیکټلی نه دی چاته بالکل مخامخ ته مین سکیل ته نو چې موږ وکړو هغه نمبر 4 بالکل یو به مخامخ ونه 4 نه دی خو به کوم ډیویژن شماري او د ورنیر سکیل وخت د مین سکیل شمارل اوس په ورنیر سکیل شمارو د ورنیر سکیل دی خو ډیویژن اوس په چانه د 4 د نمبر نه موږ سره سره ضرب به کوچا سره لیست کاونټ د سره 0.05 د فجر ضرب کوم سره 0.35 فارمولا موږ سره د مین سکیل او جمع د ورنیر سکیل نو د امو سره 8 او د ورنیر سکیل موږ سره 0.35 د موږ سره 8.35 د دې سلندر موږ سره په ملیمیټر کې میجرمنټ راغی اوس ضروري خبره اخر کې دا ایرر چې په دې انسټرومنټ کې موږ سره ایرر نو کلیر شو په دې کې موږ سره ایرر نو کو چې موږ سره په دې کې پوزټیو ایرر وی او نیگیټیو ایرر وی نو موږ سره پوزټیو ایرر او نیگیټیو ایرر موږ اخر کې څه کو د دې ویلیو نه بس کو هغه موږ سره منفي کو کلیر شو اب سی موږ سره مثال موږ سره 8.35 اوس موږ سره ماینس کولېږي چې موږ سره پوزټیو ایرر دی موږ به څه کو هغه ویلیو ولیکو پوزټیو او مثال څومره ایرر دی او موږ دې کې ولیکو صحیح شو ایرر چې سم دی په پوزټیو ایرر دی هغه ایرر ویلیو ولیکو چې څومره ده نو موږ دا سره راشي کو چې نیگیټیو ایرر دی کو نیگیټیو ایرر دی نو موږ سره راشي 8.35 نیگیټیو او دغه راشي نیگیټیو ایرر او هغه نو منطق صحیح شو دا موږ سره باتا سره اپ کو چې ایرر په انسټرومنټ کې ایرر ویزا څنګه ویلیو نوٹ کړی هغه موږ انسر راغی دغه شان کو کلیر شو نو چې موږ سره پدې کې ایرر نو موږ سره د پوره دی دا څه شو د سلندر میجرمنټ This is the topic of 1 year caliber wind up show. Allah Hafiz. Jazakallah.